او د مسافرو پیغامونه. په دې خبرونه کې د مسافرو هیوادوالو سره د زړه خواله د اختر مبارکۍ او پیغامونه خپرېږي. د اختر شکر د جانان مشته مسافر دی زما د زړه اله خبر دی زما د زړه. سعادت صاحب د اختر لپاره مو جامې کړې وي که نه؟ او که جامې م کړې وي خپل ملي لباس همدا شم. الحمدلله بیخي ښه تېرېږي. دوبۍ کښې خو د مسافر اختر انشاءالله لېر ماشاءالله ښه تېرېږي. تاسو چې د اختر په لومړي سهار باندې جیک شوئ چېرته لاړئ؟ مبارکي م چاته ورکړه؟ ښه کورنۍ دې په افغانستان کښې ده او که ځان څه دې بېولې ده دوبۍ ته؟ اوس فلحال خو مې تقریباً داسې وایه چې مخکې په افغانستان کښې خو اوس یو اووه میاشتې کېږي چې مخکې تقریباً دلته راغلي دوبۍ ته. دغه خپرونه د اختر په ځانګړو ورځو کې د ننګرهار ملي راډیو څخه اورېدلی شئ. اختر دې ټولو مبارک شه که په وطن یا مسافر له ملکه وینه. اختر د دواړو مبارک شه که مسافر وي که د یار د څنګه وینه. اختر په وخت د ګلو راغې زما نازک زړګي نه خېږي پر یادونه. اختر ته ځکه خوشحالېږم چې مرور جانان به ما په خلا کوینه. اختر ته ځکه خوشحالېږم چې مسافر اشنا مې کلي ته راځینه. اختر ته ډېره خوشحالېږم زما د یار واد اختر دې رابشینه. یاره مسافره بس دې کلي ته راځه. د ننګرهار د ملي راډیو قدرمنو اوریدونکو زما اکثر احمد زیب نیکې هیلې سلامونه او د کوچني اختر مبارکي ومنئ. په دې تمه چې روغ جوړ خوشحاله اوسئ او اختر مو په خوشحالۍ او خوښۍ پیل کړی وي او د اختر شپې ورځې در باندې په خوشحالۍ وځي. ګران اوریدونکو، اختر او د مسافرو د پیغامونو خپرونه ده. په دې خپرونه کې به د مسافرو ورونو سره مرکې کوو، د اختر مبارکۍ او پیغامونه به ترنه اورو او په خپرونه کې په زړه پورې سندرې هم لرو. په دې تمه چې د خپرونې تر پای سره پاتې شئ او دا خپرونه راسره واورئ. خلق کالی کوي اختر دی زه د شهید جامې په خوا کې ګرځوم. ګران اوریدونکو، سمره سره یو ورور په لیکه دی دا به راواخلم چې د کوم هیواد نه دی او په افغانستان کې د کوم ځای اوسیدونکی دی. السلام علیکم. خیر وزیزم، سلامونه نیکی لی ټول وطندارانو ته او د اختر نیکی لی وړاندې کوم. ښه ګرانه، چېرته اوسیږي؟ زه ایټالیا کې روم ښار کې. ښه، روم کې اوسیږي. څومره وخت کېږي چې مسافر یې؟ زه 15 کاله کېږي چې مسافر یم، کور نه بهر یم. ښه، کور نه بهر یو. څو اختر دې په خارج کې تېر کړي؟ دا لسم اختر ده چې زموږ خارج کې ده، کور نه بهر ده. ښه، په دې 15 کالو کې یو ځل هم نه یې راغلی خپل هیواد ته؟ نه. په ایټالیا کې افغانان څه ډول اختر لمانځي که په دې اړه معلومات راکړئ؟ تاسو په لومړي سهار جیک شولئ، مبارکي م چاته ورکړه او د اختر لمونځ ته لاړئ که لانړئ جومات د څه لنډو که نه؟ هو، اول سهار جیک شو، انډیوالانو سره امام دتې لاړو جومات نږدې ده موږ ته. ښه، مونځ موږ که بېرته راغلو یو بل انډیوالانو کره لاړو. ښه، بس ښه په خوشحالۍ م اختر ومانځم. ښه، یعنی اوس هم روان دي ستاسو دا خوشحالۍ نه روان دي که ختم کړې په واله ورځ هم ختم کړې؟ بس نو بیا سبا موږ کارو ته ځو، اما یو ورځ دلته اختر منځو. بیا کاره چې راشو شپې داسې لرې انډیوالان هم چې بس شپې هغوی کره ورځو. ښه، او ستاسو سره په دې خوشحالیانو کې د ایټالیا خلکو ګډون ونه کړې؟ کوم دوستانو ملګري چې ستاسو؟ نه، هغوی بل مذهب دي. مثال موږ سره ځای راته دغه که جومات ته بس کاتولیک دی او خریستیانوز دی، موږ په مذهب نه دي. ښه، یعنې جومات یې ته جوړ کړی؟ دا غټه خبره چې خپل لمونځونه عبادتونه پکې کوئ اختر؟ هو، جومات لرو، هر څه لرو، خپل لمونځ او داسې پکې کوو. ښه، او ملام
افغانی د کومبل هواد دی افغانی یو قاری لرو د افغانستان راغلی د پاسپورت هم لري امغه د موږ خپل افغانان ورته ماشتا کړی د امغه تجمع را کوي خزدا شکر دی چې په ایتالیا کې کارین شته دی تاسو جامی بس دا افغانستان دا لباس اختر تم څه خوراکي مواد پیدا کړی او خواږه ترې خدا شي نه وکنه دا پستی او بادام او دا شین دی او د افغانستان غونډې کیک او کلچې نه ملاویږي ها نور بل راکم دی د ځای ښه د افغانستان هغه جلوبې مې ډېرې خوښي کسنګ کوالې ډېرې بیا دی کورنۍ ته مو زنګ ویلو کنه په اختر کې مبارکي مو ورکړه ورم نه کړله افغانستان تاسو ته چا زنګ ویلو کنه او اول څنګه جیب شو دلته خو درې نیم ساعت د افغانستان سره فرق کوي مون پلار مور سره مختر مبارکي وکړه زنګ ویلو بیا مونږ هم ښه لکھی پیغام جالب خاطره دی مسافرای بزا اوریدم کو دا ټول افغانستان ملت ته اختر مبارکی ورویم او مور پلار ته وطندارانو ته ټول ته نیکی لی او ښه اختر غواړم او آرام آزاد افغانستان ښه ځوانانو څو وختم لري ځوانان په اختر کې څوکې ځوانان باید تب تلاش ہو کہ خپل درس ہوئی تعلیم ہو کی د مسافر او بل شنه چنه جوړی کی خپل یواز جوړ کو باید موږ تاسو ولې چا اند د افغانستان موږ تاسو لاس کړه خا مننه مننه خوشاله وسی لتانه چې د ایتالیا نر سره پلی کا شولې او د اختر مبارک دی کم تاسو چې ډول اختر لمنځي دغه مبارک دی قدر من اوردون کو ته معلومات ورکړه خوشاله وسی مننه مننه زم ډیر خوشاله سم چې موږ پیغام دی ورسو افغانستان کو
د جنگ پر ځای سوله، د کرکې په ځای مینه، د بدرنګۍ په ځای ښکلاګانې، د بخل په ځای لورینه، دا زیری نیکمرغه کمکی اختر له ځانه سره راوړي. نو راځئ چې نیکمرغه کمکی اختر په سوله، مینه او لورینه په تودو ولولو ولمانځو.